بسم الله الرحمن الرحیم. موږ ته نننی ټاپک چې دی هغه HTML دی چې ویب سایټ کریټ کوي او ویب سایټ باندې جوړیږي. ویب سایټ د تیر حیثیت لري. HTML چې دی HTML هایپرټیکس مارک اپ لنګویج دی. موږ ته په HTML باندې کار شروع کوو. HTML لپاره موږ ته هر دغه ID کارولی شو. نو هغه چې ده زه خپله ویژوال سټوډیو کاروم، نو په نوټ پیډ په دغه شیانو هر شي کې کوډ کولی شي. ما چې ثبتوی یې ایکسټینشن یې ډاټ HTML دی یا HTML پرې لیکئ، نو نوم به ورکړئ، بیا به HTML ډاټ HTML ولیکئ، بیا به خپله دغه براوزر دغه ته وړي، ویب سایټ راته جوړېږي. نو راځو اوس عملي کار باندې کوو. نو HTML چې ولیکې لاندې راځي HTML5 که دا چې دا ځای ووایه نو ټوله به خپله درته نوشته شي. او که غواړې چې خپله یې جوړ کړو، ټوله نوشته کړو، نو اول چې دی HTML دی، HTML بیرته بندوو او بیا هیډ دی. په هیډ کې داخل به موږ ته لینکونه ورچوو چې کوم شیان ورسره لینک کوو، او HTML دغه ټایټل به ورچوو، او تر هیډ لاندې به بیا موږ ته باډي ورچوو چې به ټوله کوډ په باډي کې لیکو. HTML به ولیکو. HTML چې نوشته کړئ بیا به بیرته چې بندوئ یې دغه سلیش به ورکوئ، بیا به هیډ ورکړئ. هیډ کې بیا موږ ټایټل لیکو. او تر هیډ لاندې موږ باډي لیکو. ټوله کوډ بیا موږ دلته لیکو، په دغه ځای کې لیکو H. او کنټرول S سیو کوئ، ما خو سیو کړی دی، وینې لینک CSS ډاټ HTML مې لیکلی دی. نو تاسې کولی شئ چې دغه دلته راسئ، نیو فایل راواخلئ، نیو فایل چې جوړ کړئ. دلته به راسئ، نوی فولډر به سره جوړ کړو، ورته جلا فولډر چې مو جوړ کړي دا به راخلاص کړو، فایل راخلاصه را بس دلته به نیو فایل جوړ کړو چې simple.html simple.html دا ایکسټینشن دی. نو اول موږ ته HTML لیکئ، بیا به هیډ لیکو، بیا به ټایټل لیکو. ټایټل کې سمپل ټایټل چې تاسې هر شی ورکوئ، بیا به باډي لیکو، باډي کې به داخل بیا باډي کې داخل موږ ته یا رقم کوډ لیکو، په براوزر کې شو کو هغه باډي کې داخل لیکو.
کنټرول اس چې وکوئ نو ما زه راغلم دلته مې یو براوزر لایف سرور په نامه باندې هغه مې راخلاص کړی دی نو د دغه ځای هم کولی سئ رابسئ هغه فولډر ته دا وینئ دا موږ د کوم کوډ نوشته کړی و هغه دا دی موږ دې چې کوم کوډ نوشته کړي هغه کوډ دا دی راته شو کړي په براوزر کې چې په باډي کې هم کوم کوډ لیکلی و د دوه په بغیر په ارقام سره براش سامان میشه پاراگراف دا به کنټرول اس کو کنټرول اس مو کې راوځو براوزر په براوزر به ریفریش کو نو موږ ته چې اول لوارې HTML کوډ لیکو نو راځو به دلته اول به HTML ولیکو HTML به بیرته بند کو بیا به هیډ ولیکو هغه به هم بند کو هیډ په مابینځ کې به ټایټل ولیکو چې او نور څونه لینکونه چې هغه به د هیډ په مابینځ کې او باډي کې به چې څونه کوډ دی د ویب سایټ کوډ هغه به ټول په باډي کې داخل لیکو